ما په دې ملک چې غوالي چې دا مزاربت د مولانو چکم ده دا مزاربت د قاریانو چکم ده دا مزاربت د ګیرواله چکم ده هغه چې د خلکو نه به پیسې غستي او په دې باندې کاروبار کیږي او یو لاک پسې 3000 یو لاک پسې 15000 ما به دا کار خطرې دا کار د شریعت سره سم نه لري وې د پاکستان او د هندستان په توې پراغلی لري ناپوه زمیدار سړی پوهیږي نه فکر دې نه ده ویلې کتاب دې نه ده ویلې حدیث دې نه ده ویلې ته ځانه خبرې کوې ګناهګارېږي مفتیانو پې پتوې ورکړي دي زه اوس خلک جیل کېري او هغه چې لکونه کورونه چا ورکړي وو هغې توت ته وخاته هغه غریبانان دا کشان چا ځمکې خرڅې کړې وي چا کانډرې خرڅې کړې وي او مولانو استادانو پکې دا خبره نه کوله چې بای دا ستا لاک روپۍ زه ورکوم نو ستا په دې یو لاک کې 3000 مال هم راځي تا چې استاد به دومره زور لګاو که نه نو دا ستا په لاک روپو پسې به 3000 تاله راتلې تاله به راتلې او دا 3000 به پکې هغه استاد هغه کاري صاحب هغه حافظ صاحب هغه کمیشني صاحب له راتلې دا خبره دی چاته نه ښکاره کوي لکه د بیمې والو دا بیمې والی چې ګردي که نه دی ګرمۍ کې دی سړدی کې اتا ته مینت کوي ما ته مینت کوي چې ځان بیمه کا او دې سره به بیا دا ستا د بچو د پاره ښېګړه ده ځان بیمه کا دا ستا د ځان د پاره ښېګړه ده ځان بیمه کا دا ستا د کور والو د پاره یو امان دی او دا تامین دی ګورې بغیر د بیمې نه نه کېږي نو دې بیمې والو تا ته دا نه دي ویلي چې ستا نه یو نیم لاک روپۍ والي نو دا پرناله د بیمې منیجر کاکا کارو لګېده کا د یو نیم لاک کې به دا 500000 د هغه شي او دا یو لاک ور جمع شوې نو چې بل کال ته بیا جمع کوې نو 500000 بیا د هغه شوې دا هغه ځکه په ګرمۍ او په سړدی کې وای ښا نو د دې نه دا زمیندار خلک خبر دی د دې نه دا زمیندار خلک غریبانان خبر دی چې دا دې ما ته مینت کوي د بیمې د پاره دا چې دی یو څو تنه بیمه کې دا د یو سړی و او سړی یې اچولی و په جمی کې دوکان یې بند کړی و بل کاکا ورته ویلې که دوکان دې بند کړی دی ولې وې سړی در ودی چې کومه ګټه هغه ما وکړه سړی راغی من جوار یې راوړه دړی مې وله کم وخې جولو یو بیا یې چای اغسته سیرو د سیر په ځای مې وله درې پاو ورکړه ښه د مزې در ودی دیاړي ما را پوره کړې ده اوس به نو ورته پیتو ته به ناست یم پیتو لیډه یې ده پیتو لیډه یې ده ما دپاره ښه دا دی ځکه دا منیجر په یوه په بله د بیمې منډه وی را وی نو زه وایم دلته په ګراوند باندې دا کېږي یو د بل نه کار اغستې و نو ورته وی وی یو ورځ به ریچوټي یو ورځ به میخې له پنډ راوړې یې لکه مې دا ولي وی دا ځکه چې دې پنډ راوړې خولې پرې راغلي نو هغه کار به ورته یادي چې دا پیسې به ورکول غواړي پردی پیسې دي وی دا دته بیا یادېږي نه قسم دی که مالې وي بیا راکوي نو یو ورځ به ریچوټي یو ورځ به میخې له پنډ راوړې دې خلکو ته چې ته معمولي غوندې وت پرېدې لار وته پرېدې نو یقینو که هغه سړی و شرابو دوکان ته راغلی و شرابي ته وی ما له د 500 روپو شراب راکا هغه سړی ورته وی لکه ته نشه کوې د 500 روپو بس شرابي وی سړی نشه ما کې خپله ډیره ده خو ته ما له صرف دې تلیکې او ټک وکړه نشه ما کې خپله ډیره ده.